پورې کلاسونه اخیستي وو موږ ډسکس کوله که سپرس کرې زه دا ټیبل ون چې دی دا زه اوپن کوم اوس په دې کې زه وایم چې یاره زه څه شلو کوم د بهر نه یو څیز څه شی کوم هغه ایکسپورټ کوم یا امپورټ کوم لکه زموږ سره په ایکسس کې هم زموږ سره بای ډیفالټ دا سیټینګ موجود دی چې کو ته چرته یو څیز ایکسپورټ کول غواړي یا امپورټ کول غواړي اټ مینز کو ته چرته د ایکسس نه یو فایل ډیسکټاپ ته وړل غواړي یعنی په بل ځای کې په ایکسل کې سیو کول غواړي په ټیکس فایل کې سیو کول غواړي په ایکس ایم ایل کې سیو کول غواړي په پی ڈی ایف کې سیو کول غواړي دلته د ورکلی په ایمیل کې سیو کول غواړي ورډ مرج اینڈ مور یعنی دای موږ ته شی کړی مختلف قسم کې آپشنز یې موږ ته دلته راکلي دي کوچر کې تاسو د ایکسل فایل هلته سیو کول غواړي نو تاسو سیو کولی شئ لکه اوس فرض کړی دی ځکه چې زما سره دا کسٹمر دی او دا زوام چې د دې کسٹمر زه په ایکسل کې څه شی وکړم دا زه ایکسل ته ایکسپورټ کړم نو زه به په دې باندې کلیک وکړم ماته به دا مینیو راواوړي اوس دا ته په کوم ځای باندې سیو کول غواړي فرض کړئ ما وویل چې دا زه په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړم د کسٹمر په نوم باندې سیو کول غواړم او دا شو اوکې بیا ته وایي چې یاره دا ته په کوم یو فایل کې په 2010 کې سیو کول غواړي په 95 کې 2003 کې نو زه وایم چې په 2010 کې زه دا سیو کول غواړم بیا تا ته وایي چې ایکسپورټ ډیټا وت فارمیټنګ ان لے آؤٹ او بالکل په دغه فارم کې مراله دغه کړم بیا وی چې اوفن د ډیفینیشن د ډیسټینیشن فایل افټر د ایکسپورټ اپریشن از کمپلیټ یس بیا دا تاسو چې شي کوي دا تاسو اوکے کوي او چې څنګه اوکے کوي نو ګورز دا فایل به تاسو ته په چی کې اوفن شي هغه به تاسو ته په ایکسل کې بدل ته دا فایل اوفن شي ګورم چې په ایکسس کې کم ډیټا انټری کړی و هغه زمنګ سره په ایکسل کې چې شي شو هغه زمنګ سره اوفن شو یعنی دا موږ په ایکسل کې فایل جوړ کړو په ایکسس کې او موږ چې شي تراول موږ ایکسل تراول نو زمنګ سره یو طریقه دا شو سیو کول غواړي نو خاده دغه نه علاوه ته وی چیرې دا دغه ز د ایکسل فارم نه علاوه زم شیر دا ز پی ڈی ایف تاړول غواړم په پی ڈی ایف باندې تاسو کلیک وکړئ په کوم ځای کې سیو کول غواړي په ډیسکټاپ باندې په کسٹمر په نوم باندې او دا تاسو شي کوي پبلش کوي او بیا چې شي کوي کلوز کوي نو ګور ساسره په فایل اوس په چی شي کې سیو شي دلته دلته خیال کوي د کسٹمر په نوم باندې تاسو سره په پی ڈی ایف کې هغه فایل چې ونه غستا سره چې شي شو سیو شو ګور دا من پیلډو نه فني کې جوړ کړیو درې پیج د دې نه چې شي شو هغه تی جوړ شو او منګه په پی ڈی ایف فارم کې چې دی هغه ډیټا چې شي کړلا سیو هم کړلا نو دا زموږ سره بلې و طریقه شولا د دغه نه علاوه بل ته وی چې راځو سوشل کول غواړم دا فایل چې دی دا فایل زو د بهر مې یو فایل راوړم او زی امپورټ کول غواړم دا هم ایکسپورټ طریقې زده کړل اوس کو چرته ته وی چې یې راځي د بهر مې ایکسل یو فایل دی او زه دا د بهر نه راوستل غواړم لکه اوس مثلا په کوم ځای کې فروت دی پرس کړی تا ویل چې دا ستا سره په ډیسکټاپ باندې فروت دی او په دې ځګنی کې دا زموږ سره مختلف د ایکسل فارمونه دي دا بوکوان والا به تیزر اوچت کم دیوانه با کلیک کم دا بزه چې شي کم اوفن با کم data to which import the source data into a new table in the current database ya append append kawali gwaali da append kawali tari khama ta asto sri wa chira takrar di shi yo cheez bar bar ko nazam chena da garangi sit de data so che she kai da okay kai bi ata sara che show worksheet ya show name range zam che bas bilkul da qasir de pas ban de first row contain column heading dam di pakhpal zaban dai dam di pakhpal zaban dai دام دی پخپل ځای باندې او دا تاسو چې شي کوي فینیش کوي نو چې کله تاسو فینیش کو نو ګورس په دې ځګنی کې زمونږ سره د شیټ 1 په نوم باندې یو فایل چې دی نغه منګه د بهر نه چې شي کو امپورټ هم ول دی باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ ګور دا هغه ډیټا وا چې زما سره کوم په ایکسل کې موجود و د شیټ 1 په نوم باندې هغه دلته چې شي شو لاراله او د ایکسل یو فایل چې دی نغه تی جوړ شو لکه دلته ګورم ما بوک 1 سلیکټ کړو زه بدلته اوس بوک 1 اوفن کوم هم دا ډیټا به او دا ډیټا چې ونه هغه مونږه چیشته بوتلله خیر ته کوي لکه دا ډیټا مونږه ایکسل ته بوتلله او د دې نه زمونږه ایکسس ته او د دې نه زمونږ سره الته یو فایل چې دی نه هغه سره ته چی شو جوړ شو نو ګوره دا زمونږ سره څه طریقه شولا دا زمونږ سره د امپورټ کولو طریقه دی وانه کلیک وکړئ لکه تاسو دې کې انټر نیم کولای شئ مختلف قسم کې نو دا زمنګ سره د امپورټ طریقه شوز د ایکسس یو فایل تر واستل غواړي دا بیرته چې شي کته دا ته ډیلیټ کړه دې ځګن نه پرس کړی دا زه ډیلیټ کول غواړم
دا ڈیلیٹ کا دام ڈیلیٹ کا دوانا دی ڈیلیٹ لو اس تاوی چیر از دا ایکسیز یو فائل را وستل وارم چیز ما سا دا ایکسیز فائل بخام خواه آل رڈی دا ای بی سی دا مایکروسافت دا ٹیبل ون یعنی زو هم چیر ای بی سی والا زر او چطو ما شب دیکی کما ڈیٹا دا اغاز تشه کول وارم کویری دا پام دا ریفورد دا میکرو دا میڈیولی خودی که زمک سر غالبا نیچه شیم نشتاری نشه سنشتاری لحاظ دلتا امپورت کیگی ام و چرتا سا سر دیتا موجود و نو امپورت کیگی و کو دیتا دا سر نو موجود نو بیا گورا نو امپورت کیگی بیا دا دینا علاوه بل منگو سوچ یرا منگ ریلیشنشپ با پا دیکی سنگا جونو ریلیشنشپ چی دیانو زمک سر دو قسم دی دا زمک سر شی دیپاین هاو دا دیتا ان دیتا ان ٹیبل is related such as id fields or name fields in different table that should match cha sasra shi shaki match ki gi relationship zamang sara one to one me one to many me or many to many am zamang sara no padi bana baz shi shaw kam click wa kam la ka sma wel shi zama sara the table one na yo jud shi aw bal di zama sara the customer na jud shi ya bas customer na dara sar jud shi da ma shi shaki create ma padami shi shaki close kam اور اس پدې کې پرایمری کی دا دا پدې کې پرایمری کی دا ورته موږ پرایمری کی په دغه تیر دغه کې ختم کړی و بیرته موږ څه چالو کو پدې باندې با پرایمری کی چې دا نه و په موږ واخلو دا ته موږ دغه لپاره ختم کړی و دا پرایمری کی نو پرایمری کی به موږ بیرته څه شي کو پدې باندې شو پرایمری کی دا به ختم کو دا به ختم کو دا به نو کو دې باندې به کلیک وکړو ډیزاین ویو ته بلاړ شو او په دې ځګنی باندې بس چلو کو دا پرایمری کی چې دا به واخلو دا به شې کو دا به سیو کو ها چې کله ما سیو کړه اوکے ان اوکے دا به دې ځګنی نتا څه شې کوي ډو یو وانټ ټو سیو یس څه مسله پکې ده دا و چې ایرر وی ډیورینګ د سیوینګ اپریشن index were not edit or change اوس به سیو کو خاصه مساله پکې ده زه دا به په نیکست کلاس کې موږ څه شی کو دا به موږ ډیسکس کو چې یاره ریلیشن شپ چې دی نه غزه موږ سره څنګه جوړیږي په دې باندې به پریکټیکلی ورک موږ کو یعنی اونې وټه بل به جوړ کو خیر دی لکه اوس مثلا زو ام چې را دي ځګنی کې تاسو کریئټ تلاړ شئ او په کریئټ کې چې دی نو تاسو لاړ شئ ټیبل ته او په دې ځګنی کې ما خو زه به هر حال دا به په تیر نیکسټ کلاس کې به ډیسکس کړم نه ورځې لپاره به دا کار کافي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ